نن ملګری زغپل دا ویا لکه پاکستان فوج په کارګل خوشد دا زه تاسو پال کرس کړه دې نش پدا ډېر پاشي صحیح شو لا او څه دا چوکې شو یو پښتون ویلو دا پنجابي دې خوشول اوله دې پر اسون یمړ کرو زه اور چلے ویډیو کې میشه پټا کر درته کی شاه ملګری خبره مرشونه وکړلې چې خو بارې حق کړی دی خو واضحه خبره لاندې خبره دادو بارے مو تا چا ویلو دی وطن سړی وو و چې کوشش وکړه د خل دوله ورې مانه کې چې دل رونه شي مور دې ویلې و چې مسجد بونډری په خاوی مور تا ویلو چې په شک دي چې په خاوی په پاپرې نه پرېږدې کله نه خې خود پرېږدې خو ته پاپرې نه پرېږدې نو میز دا کومینا د مسجدو د وزیرو په دغه ما وخت تر شوی دی چې مخ شو د مسجد د مسجدونو و چې ما ورسا نن چې په مسجد سوي وزیر او اول دلته سینا ور مخ شي کوي خلکای چې مذاکرات شوی دي میزبانی چې مذاکرات شوی دي خدا خو دې د ایسی د کمبرنا رو چکړای مالک دی د یو سره د کړی دي چې په چا باندې د ګمټي لوستې استعمال کړی دي هغه غریب خو دې ته په دغه ګراوند درته نوستای پاکستان فوج بے عزت کری دی دہشت گردی پر دې سره دمره اختیار هنشته چې وایي سي چوتا سي بادور سم یاي هو بیا سره نشي کړلای نو چې دمره اختیار نشته در سره د خدای د پوره دا د مار کی سي په تورو راونه دي په وان ورته نه دي خو تو ورته ته د مو بچایې ته د مو ځای ورري د نیکاري چې وخله دا یې په تو هن لا ورېږي اوس روتین کای مار د تو د پوره وي تو هم راوینه ده پرېږدي خو نن په دا نه مخشه په ستخل شه چې کله ورته په پاو چې بم بلاست وشو خسادور یې په وان لکړل مړو دغه ظالم دغه نمرود حسیت بیا میش دره پیژندلی دی چې دا بیا هیڅوک نه مف کوي نو چې بیا د نه مف کوي بیا کم از کم یې خوله تر خوله دی پوره دریمه ورځ دو چې ته حکوم ته تر مخشه شوی چیرته خو دا په چوکشه ویلور سړی رو مخشه کا چې دا کرنل خوشولوي دا رو مخشه کا بیا تدای پښتین دی هو دای پښتین دای هو خو کرنل خو شوروي مرز دوی سره پکلی لري نو دا بیا د پنجابي په کاته شته دا هو ملګری تا کتمرا بدمشکو کسومرا دوی چبرکو دا بدمشونو یو امرز خامخه د قانون منګول تک شلی نن د دای د قانون نه بغیوی خو عین قانون د دا غپلور همانی دای خو بیا خود مهم ملګری ټول خلق په جلیل لګوي تو میش دته د پچپن نه په جلیله شه سوتلی چې د میش په خوان دی مانجه شه تکلیف به وي چې د میش په کرینا شه تکلیف وي نو په چیر شه تکلیف وي میش د تو جیل ته ویلکم یی د جیل نه د چیر هنه داری شي ګلګل په پنجاب سے سلاودین چې یو له ونای د ای ټی ایم بینک مونتاوی ایغ وزیر اعظم نو تاس هوا خري او د یخ پښتنا شي یخ تاریخ په هور کول شي دولته چې ته مرشه دولته چې د تو سرکوري سړی مرشي دولته چې په مدرسان شه د تو بل څوک مرشي اس پښتنا نشتا خو که د سیالکور پنجابای مرشو د دې تو خیر نشتا لوار د خپل د ملګری منیستر اقبال چې دای د وزیرستان نه تعلق لري دای یې چې په وزیرستان شه څه شي دي شرماولې د تو په ګاډي بریټ نه وشوي تو نکړې چې رجه په مو باندې ته شتګر دې بریټ وکړو خو چې دلته بیا د حالات ته وینه نو دا حالات د شتګردي په نوم باندې دا کوم ولای شوی دی ترېلای شوی دی بې عزت شوی دی تو چیرته د خپل شوا پښتنا کړی نو خو چې څوک زمير خرڅ کو چې څوک زمير خرڅ کو نو د هر نه بیا د کوم او د وطن د خیر ته وکړي چیرې هم لا رسته ملګری ټیک ټاک نشته سنوستوي خبره ام ساری سره چیرې هم نه کی که ذمہ دار سړی په خبره شروع سره کښې خبره کو خو یو ورشه چې خبره نه کو دلته تبلیغون ورته راغلي داس خواشي چې میږې خدای نه دا ورځ غوړي ملګري
دو بجے ٹیم اے درزی پر ہے وہ مزید امیر مشورہ کی کہ دائشی دل مشوم پر انشاءاللہ پر از مکس روی سے مستوس پا گڑا چاہی سر آوچی ملگری ہے در تا مخشو میجوی در تا مخشو میجوی تو سرو شو رستے وستائی چار موندم نوی سر مش تیخ پل تر برین آوالی زونو نر باخش دا چی چیرے دیم نے نمیش پشتن آنے کی خوز امیر و دیدہ ملومت کاوی ہے چی یار پس پر روغلی وی چگا خود میجی ذات گوشتا دے ترزاری ذاتی گوشتا خو بیا دے شرم نبیا دیگ دے سار نشی چگا ولی ملگری داگا دولتا دائیف سی الان که چو سمرا لون دے کمان دای دا دے ایف سی سرا دای اٹو تل پشتو ندی خو یو دے لفتان یو دے کپتان یو دے میجر پا خلا بندے دای تو بے عزتا کوی ہا تو وائی ہا تو پر بوداوی ہا خود وی ورزے ا کپتان دای خوش ہولاوی او ظالم تے امر کڑائے چاچا تمڑ کڑائے چاچا دے ایف سی ول مڑ کڑی دی چاچا دے پولیس ول مڑ دی چاچا دے آرمی دے سکول بچون مڑ کڑی دی چاچا دے کٹے وکیلون مڑ کڑی دی اے احسان اللہ احسان دے ولی دو چا دے باج و سرا ول مڑ دے شرم درتا پچار دے نو مزید زخ پل خبر نکو انشاءاللہ منظم پا آئینی پا قانونی پا پرامن طریقہ سراو مشتوس ددن ہا گوڑی بدماش دای دای مشتوس مظلومی خدا سے وقت رو تھی چه بیا چا بدماشی کرلے ہو بیا دار پا دار دی انشاءاللہ دیگ دوی وارز دار پا دار بی مانا نا